का और कभी बसर पता से खामोश है कि सुम्र शोर कभी बसर पता से खामोश है कि सुम्र शोर कभी बसर सुम्र शोर कभी बसर समान खाने खिलाफ का हर सुख साजिश की उनका सर बना खा रहा और कभी बसर दुश्मन खलक पर कबर की पेचे नहीं बची चर तबरा न पटेगी दस कारी चे दा बसरी ब्याह ता सकी कला कला अब कम से पता से खामोश है सुमर शोर कभी बसर सुमर शोर कभी बसर پتہ دا تو پدی خبرو ما چھ پدی کلی کی ہر سڑے بے وسو بے وسا نا ہر سڑی سر زما بھی خونت دی گورا دا ہر کنگ دا بارا دا یو کمین ضرورت دی کمیسر انور دا ستاسو غلط فہمی دا دا چا آوری نا ویم یو سو رسی پتی دا ما کڑی وا پریتی لرشم نور کول نشم کے ناستی پریتا موری چیزی دا جوی منی کوا سبانہ کے خرید زم کا لشت زم اے بابا میں سوچنے تو دری جی اے بچو چھ دادی بابا وجود پر خلق کوٹو نہ ورکے نو زے سے ویلیش دادا بخیر علی تو بخیر علی دادا سکے دادا سکی سدا دا د خپل نامې زما کبیلوم بابا جی چې مې خپل ژوندون زما په نامه کړی و تیر کاکا موږ هم په کار دی چې خلاص پې خو دوم د تعلیم دا مطلب خو نه ده کنه چې سړی د خپل کار کې سپېږ دی کله دا دیوار او کله دا دادا و ته چا تختولې وي هیڅ هم نه بچو دا زمیدار خلک دی دیو په سبقونو سکی کشر خان دلته لوی وړو ټول زمیداری کوي نو سبق ته وړو سمېږي او نه لوی تا وارستا سی وی چې ګرځي زما پس مکا او لاس د بل په کوپ دی خو هم د داسې خلکو چې زما خانه ته کندې کني سکندر ته له داسې نو پکار انور زمو هیلپ کول لراغلی او ډېر په اخلاص راغلو سکندر ته تاسو څنګه سای پیدا پته نه لګی چې تاسو څنګه کوی یو څوک زما خپل یو سوچ دی زه خپل د سر سوک لګ ریلیکس لګ نرم شه شاید تاسو زما ور درخه نه دی خوړلې ستاسو حق زما ور نه دی ترخه ستاسو زما په خبره سوچ کی کی دې شي زما سوچ صحیح وي مون خپل مسلې خپل حل کولې شو Thank you.
هلکا د پلان زیات خواره ای خوراشه. سلام علیکم دادا. وعلیکم سلام. تا د نکاح غدر کړه ټل سره بیل کو خرسو می دادا سلام ضرورت می دی نخ پکړه دی او چی سه جوړیږي 2 کروڑ روپے پسو دې ماته کړی دا سلور لکه روپے جریب 50 جریب اٹن دے 2 کروڑ روپے بدل زه درکم ته به ما سره لیکم تاسو ظاہر ده هم زه بیانم نه په هر څو جریب چی بل څوک زما د جایداد اغوستو جرت نشي کولی بل چاله به خدای پاک دا زړه څنګه ورکوي چې زما جایداد اغوستو جرت وکړي. سمه ده تاسو د رقم بندوبست وکړي. خو ټیک ده خو په دې 2 کروڑ روپو به ته کیسه بزنس دادا بزنس د کاروباري کپنې پرانیستو اراده مې ده. بزنس بزنس په تاله څه درکي ډېر زیاته ګټه خو ته وکړې په دې ځمکو کې کولی شي. دادا په دې زه ښه پوهېږم چې زما ګټه په څه کې ده. نه ته په دې 2 کروڑ روپو کارخانه به څه وکړې؟ دادا زه کارخانه نه لګوم بزنس د کاروبار نور هم ډېرې لارې شته. هسې ځان له غم په بیه الې نو غم نه دادا د خیر خیګړې سوچ کوم. دادا زما په کاروبار کې به له 6 کسانو ته روزګار هم ملو شي او د کلي نورو خلکو ته هم ته خیر ورسي. زه ټیک ده نو زه به درله بیا پیسې درکوم. ټیک شو. ثانک یو. یس سومره شور کوي بسر سومره شور کوي بسر السلام علیکم سکندر خان. وعلیکم السلام ادرس خان په خیره خوشاله اوسئ کې ناستې شم دلته ولې نه کې خیا تاسو غپ لګاوي زه درنه راغلم. زه ټیک شو بیا به غپ لګاوم. سکندر خان ما ته یو خبر وکړه. وایا تا ته چې زما د لاس نه زما د ذات نه تکلیف رسیدلې دي دلته یا په کلی کې. د ذات نه ستا مطلب څه دی؟ زه کنه زه د خپل ځان خبر کوم. د انور خان د خپل ځان د خپل سر ستاسو د خانه زور ډیره دنیا وړ د انور خان. زه د خپل ځان خبر کوم. خانی پریږدا زه په داسې خانه اور پورې کوم. دا تشه د خپلې خبرې دي د خلکو د غولول. تاسو په دې خبر خلک تیر باسه. ټیک ده خو تا تر اوسه دا خبره ونه منله چې زه یو عملي بنیادم یم ویری مچ پریکټیکل. کیدای شي خو زما ضمیر هیڅ نه مني. دا څنګه ضمیر دی چې حقیقت او رښتیا ورته نه ښکاري د دنیا رڼا ورته نه ښکاري پرون ساري پسترګو کې تیرې غړي کی. ته څه ویل غواړې؟ ته څه غواړې؟ ګوره زه وینم د تصویر یو ته مړه خون وي سپین صفا. ټیک ده ما خو څه انکار نه دی کړی. چې انکار دې نه دی کړی نو هغې ته وګوره او زما مرسته وکړه. یار ته په دې ټوله دنیا کې یوازې ما خو څه ویلې شوې زما مرسته ولې غواړې؟ نور خلک لګ دي څه دغه ټول خلک ټول دنیا ستا یو ځان یو سر یو ذات ته نه رسي. پوه شوې؟ خپل ځان وپېژنه او پلیز پلیز زما په دې خبره یو سر بس هسي نه سوچ وکړه. اوکې خوشحاله اوسې.
خان بابا صاحب اوبه چې درسره واوړي نو بنده له څه کوم ضروري شي؟ یاره خان بهادر صاحب، زما په خیال چې اوبه تر مرۍ راورسي نو د ځان غم بیا ضروري شي. د ځان د ډوبېدو نه د بچ کولو غم که نه؟ جی خان بهادر صاحب، هم دغه مې مطلب و. ته بیا داسې کار وکړه چې سبا له هغه وکیل راوغواړه. سبا له څه وخت خان بهادر صاحب؟ دغه لس یولس بجې به ټیک کړه که نه؟ یاره جی، دغه وخت خو به دې آی کوټ کې کای کوټ کې پیشي میشي وي نو تاریخ به بدل کړي که نه؟ گئی نو منشی به ورولیږي. مونږ خو له خوله ښه پخه بندوو چې دلته راشي. اوبه شي صاحب، فکر مه کوئ. ورته به ووایو چې هغه سټامونه هم ځان سره راوړي، او رښتیا اخبار کې به خبر هم ورکول غواړي که نه؟ زما په خیال خان بهادر صاحب قلمنامه به هم پخاري. ما دا وی چې د دنیا سره نیمګړې ده که نه؟ حاله کتې پوره کې نه زه نشم پوره کولې. یا بابو، زما مور او پلار دا جګړې ولې کوي؟ بیجي دا هلک څوک دی؟ دا زرغون دی. زرغون څوک؟ زرغون زه زرغون، دا حبیب الله خان لمسی. ښه باجی، ته خلکو سره جګړې کې؟ نه بالکل نه. باجی ته څومره ښه یې؟ ته هم ډېر ښه. ما یو آفر کړی و سکندر خان، زه د خپل پلار د خانې خلاف آواز اوچتول غواړم. څه به وشي؟ نه، زه د کلي بېژبانه خلکو له ژبه ورکول غواړم، هغوی را بېدارول غواړم، د هغوی د حقونو دپاره یو کوټلی قدم اوچتول غواړم. قرآن ورخانه، د دې خلکو نه لاس واخله، دی په آرام پرېږده. خانان به بیا سره خانان وي، پکې بدل شي درام بیل چام بیل ګلونه. ستا په ما باور ولې نشته؟ خان یې که نه یا بلکې اوس خو سرمایه دار هم شوې. رنګ دې بدل کوم لکه د مار رنګونه بدلوي. ته ما سره یو څو قدم خو واخله که نه؟ ما به ورید کې او پخپل به د دغې پلار په سوري سبا بیا ناستې. سکندر خان، اول به زه روتېږم نو بیا به تاله تب دررسي. دا زما تا سره لوست دی. ته څه کول غواړې؟ زه د کلي په سطحه یو تنظیم جوړول غواړم. تنظیم به څه وکړي؟ تنظیم به دومره ژبه خو چالول کړي چې د کلي خان یې وتښتوي، وی وهي، وی ټکوي، نو په ډاډه زړه او په ماسکو مې دومره خو به ویلی شي چې ما سره څه وشو
او چا وکړو؟